أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. لقد كفر الذين البت بتاخي سرى لقد سمع الله البت بتاخي سرى وأريد الأفاق قول الذين وينادى هغي كسانو قالوا تدي وي إن الله فقير يقينا الله محتاج ده ونحن أغنياء أو من جمال داردو سنكتب زردة من بولكما هغس قالوا تدي وي وقتلهم الأنبياء أو وجلد ديو بيغمبراد لر بغير حق فنا حق باندي ونقول ذوقوا أو من بأوايو تي وسكي تاسو عذاب الحريق عذاب سوزونك ذلك ذاك بما قدمت أيديكم بسبب دهغ عمل تي ورانديك لدي لاسو نستاسو وأن الله أو بيشك الله فاك ليس ندي بظلام للعبيد ظلم كونك بخفلوا بندقان باني الذين حقك سان قالوا تدي وي إن الله بشك الله فاك عهد إلينا وعدي أغسل زمننا ألا نؤمن من بإيمان نرول لرسول فيو رسول باندي حتى تذيف يأتينا شراشد من تب قربان فداس قربان سرى تأكله النار تأخي غير رؤور قل توي پیغمبر قد جاءكم فتاقي سر راغلي تاسو ته رسول پیغمبر من قبل وړاندې زمان بالبينات بخار معجزو سرى وبالذي او بحغس سرى قلتم چه تاسو ويل نفلم قتلتموهم فاستاسوا ولقتل والدي ولرا ان كنتم صادقين كتر تاسو رشتيني وي فان كذبوك فس كتر دي درودن كيتا لرا پیغمبر فقد كذب فتاقي سر دروجن كلا ليشوي رسول پیغمبران من قبل كولان دي سانا جاءوا راغلوا ديو بالبينات فقار معجزو سرى والزبر او فصحيفو سرى والكتاب المنير او فخار كتاب سرى وواضح او روخان دليل سرى لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء احمق ياتونو كي الله جل شانو ده بخل مزمت بيان كو چه بخل دا دير ناكار بماري ده دا غين اخبالزان ساتل بكار دي او كم سده چه مال ده الله فدين بان ده الله فلارا كي نلغي دا غين ده الله حق نور كي ندا برا در پار وبالي ده قيامت پور البسزاي وزدل ده كي الله جل شانو هون يهود طرف ته اشاره کی او حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنهما فرمائی کله چې دا آیات نازل شو من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره چې څوک دی هغه کس چې الله له قرض ورکي ښایسته قرض نو الله به د ده لپاره دا قرض څو څو چنده چې دی نو هغه به زیات یهودو به وي اے نبی علیه الصلاة والسلام افتقر ربك استرب جلين وغفر فقير شوي ده العياذ بالله فسأل عباده القرض بس مختل اذا دخلوا بندقان ونخرج الله جل شانه ده آيات كده انه حقا نازلكم يوبل روايتهم ده قال كي حضرت ابو بكر صديق رضي الله عنه جلين وغا يوزيتا داخل شو قال ده كده يهود شخلق ناس راجمشيو يو سريتا او اغا سرينهم فنحاسو او ده ده يهود ده علماؤنو نو ابو بکر رضی اللہ عنہ ورته وی وی هلاک شي فنحاسه د الله نو ویری گاو اسلام نه ولا او قسم په الله تعالی خپت رچ نبی علیہ الصلوۃ والسلام د الله رسول له او تاسو ته حق راغلی دی او تاسو دا غ صفاتونه په کتاب خپل کتاب کې لیکلی شوی په تورات او انجیل کې نه فنحاسه ورته وی وی اے ابو بکر څه شوی موږ لرا چې الله دې له نو هغه زمنګ مال ته محتاج دی او هغه زمنګ نه زیات دی نو العیاذ بالله فقیر دی مونږ عاجزی نه کو لکه څنګه چې هغه عاجز دی او مونږ چې دی نو د هغه نه مالدار یو هغه زمنګ نه چې دی نو قرض غواړي لکه څنګه چې ستا ملګری نبی علیه السلام یادوو هغه چې څنګه ګمان کوي سارب و من جدا نو هغه العیاذ بالله د سود نه منه کوي او موږ لیرا کوي کچرې العیاذ بالله الله جل شانه مالدار وي نو موږ نه بجدا نو هغه سود نه نه راکوي ابو بکر رضی الله عنه په دې باندې ډېر غوسه شو او
دغه في نحاس د جدين واغه يو يو دزتي وباس يو زرب ولا وركو يو سفيله وغيره دا مخ ولو سم سخ ور او به ورته قسم دي په الله باندې کله مونږ استاد سپمن کی موحده نه و استاد اسټ مې په تور باندې والي و د الله دشمن او بیا جدين واغه ابو بکر رضی الله عنه تلاب پدا في نحاس نبي عليه السلام پس راغه و استامر ګل جدين وګوره زما سره چلو نبي عليه السلام ابو بکر رضی الله عنه راوته و سشه و چې تی دي سي مجبور کړی چې تا دی و د الله رسول دا د الله دشمن دی داسې غټه او دروجنه خبره کړی دی دوی چې الله جدين والعياذ بالله فقير دی او منګه مالدار نو نبي عليه السلام ته ویلي دا خبره کړی نو هغه چې دینو انکار وکړ ما خو دا خبره نه ده کړې وما دا سنه دي الله جل شانه وده باندې رد وکو او دا ابو بكر رضي الله عنه تصديق وكو لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء جدا دي دا وينا دا چه الله جل شانه جدا نوا الله اوريد دي دا دي وينا چه دي وي چه الله محتاج دي على عياذ بالله او منغ مال داري الله فرمائي سنكتب ما قالوا زرد چه منغ بولكو هاغ خبر چه کمی دي كي دا دي پا عمل ناموكي وقتلهم الانبياء او دا دي ما عمل دا پیغمبران سرع چې دی پیغمبران بغیر د سجورم نه بغیر چې دی نو هغه قتل کول نو دا هر څه چې دی نو الله لیکلی دي ونقول ذوقوا عذاب الحريق او د قیامت په ورځ الله فرمایي چې موږ به دې ته ووایو چې وسوسه کوي دا عذاب د سوځونکي عذاب دی نو هغه وسه کوي دا دومره سخته سزا چې دی نو الله ورکوي دا ولې ورکوي ځکه ذلك بما قدمت ايديكم دا د دې لاسونو هغه عمل دی چې دی مخکې لېږلی د خپل ځانونو دپاره او الله دې نو په خپلو بندګانو ظلم نه کوي ليس بظلام للعبيد الله عادل بادشاه ظلم نه کوي بخبلو بندگان باندې بلکې الله دا هغه انسان سره د هغه عمل موافق معامله کوي او الله جل شانو بود د هغه بدله ورکوي الله په چا باندې ظلم نه کوي مخکې الله جل شانو د یهود یو بل خبره ذکر کوي الذين قالوا ان الله عهد الینا دا یهود دی به جدي نو هغه وي الله زموږ سره وعده کړی ده زموږ نه دا وعده اغستلی ده چې موږ به په هیڅ یو نبی باندې ایمان تر هغه وخت پورې نه راوړو تر څو پورې چې هغه موږ ته داسې یوه قرباني پیش کړي چې اور راشي او هغه قرباني وکړي اصل کې د نبي علیه الصلاة والسلام نه مخکې د څومره دغه چې و د هغو ټولو د قربانۍ طریقه دا وه چې د چا به قرباني وکړله هغه قرباني قبولیت دپاره به د اسمان نه اور راتو هغه قرباني به یې وخوړله وبه یې سېدله نو دا به قبوله شوله او که وبه یې نه سېدله نو دا به قبوله نه وه نو دې نبي علیه الصلاة والسلام ته وی چې ته موږ ته داسې یوه قربانی پیش کا چې د اسمان نه اور راشي او هغه اور دغه قربانی چې دی نو هغه ختمه کړي او ویسی دي نو موږ به چې دی نو هغه ستا تصدیق وکړو ستا نبوت به ومنو داسې معجزه موږ چې دی داسې نښه او داسې چې دی نو هغه دغه موږ ته پیش کړه نو الله جل شانو د هغې جواب ورکوي ای پیغمبره دې ته ووایه قد جاءکم رسل من قبلي تاسو ته زما نه مخکې هم پیغمبران راغلي زما نه مخکې تاسو ته ډېر ښه پیغمبران راغلي بالبینات به ښکاره نه خو سر راغلي وبالذي او هغه سيدون سلام راغلي قلتم چې تاسو غوښتل چې تاسو وي نو تاسو ما ته دا وایي چې تاسو تا مخکینی پیغمبرانو معجزې پیش کړې وي او هغه معجزې هم پیش کړې وي چې تاسو غوښتلې نو تاسو بیا دغه پیغمبران قتلول ولې سو جواب چې تاسو دغه پیغمبران چې دین او هغه قتلول او هغه چې دین شهیدان کړل که تاسو رښتینی یې نو د دې خبرې جواب راکړئ ولې دغه پیغمبران په ناحق باندې چې دین دغه سره مخالفت کوو دغه هغه یو قتل کول تاسو خو چې دی نو هغه د حق تابعداري نه کوئ تاسو خو داسې ناکار عمل کوئ چې پیغمبران هم تاسو چې دی نو هغه نه دي معاف کړي نو الله جل شانه ورته فرمایي نبی علیه السلام له الله تسلي ورکوي چې فإن کذبوک فقد کذب رسل من قبلک ته مه خفه کېږه دا یهود ایمان نه راوړي دا ډېر ناکار او بد خلک که دې تا دروغجن کوي او دروغجن دي ګڼي چې یاره ته چې دی نو هغه تا ته د دروغو نسبت کوي نو ته په دې ځان مه خفه کوه ځکه ستا نه مخکېني پیغمبران د هغو سره هم دغه معامله شوې ده نو ته هم د هغې نبیانو نه یو نبی نو لهذا هغو صبر کړی دی برداشت یې کړی ته هم صبر کوه برداشت کوه په دې ځان مه خفه کوه او ستا نه مخکېني پیغمبران حال دار دی چې جاءوا بالبینات هغو ته ښکاره نښې راوړې وي صفا صفا معجزې والزبر الاول صحیفې ورکړې وي لیکلی شوي والکتاب المنیر او ښکاره دلایل ورسره وو موجود و سر روخان او واضح دلائل دا غی باوجود بیاو دیو جی دینو هغا نمنن او انکاری کو نو اللہ جل شانو دیو لی جی دینو هغا سخت سزاور کردوا دق شانتی اللہ جل شانو بستا دی مخالفین تا هم سزاور کے تا تبا اللہ نجات در کے او دیو بچی دینو هغا اللہ زلیل کی او خوار بای کے لہذا تخبر زان جی دینو هغا مخفا کوا
خپل د دعوت کار او د تبلیغ کار جاری ساته او کوم مشکلات پریشانی راځي په هغې باندې صبر کو، الله به تاسو ته مدد. لقد سمع الله البت بتاخي سر واوري دلو الله فقول الذين وينادى حقيقة سانو قالوا تدويل إن الله فقير يقنا الله محتاج ده ونحن أغنياء أو من جمال دارانو سنكتب زرد من بولك ما هغس قالوا تدويل وقتلهم الأنبياء أو وجل ده بيغمبران لرب غير حق فنا حق باني ونقول من بقوا يذوقوا سئذوقوا وسكيتاسوا عذاب الحريق عذاب سوزونك ذلك ذاك بما قدمت ايديكم بسبب دهر يعملون تشور عند لي قري دلا سنستاس وان الله بيشغل لا فاق ليس ند بظلام للعبيد ظلم كون كيف اخبروا بنيغار باني الذين حاك سان قالوا تي ديواي ان الله عهد الينا يقنا الله وعدا غسل ذا زمنا الا نؤمن من بايمان نرول لرسول فيو رسول باني حتى تردي فوري ياتينا تراولي من تبي قربان يو قرباني تأكله النار أخرج من قربان إلى رؤو قلت هو يا پیغمبر قد جاءكم رسول وداخل سر راغلي وتاسو تا پیغمبران من قبل زمان وران دي بالبينات بخار معجز سر وبالذي أو فحقس سر قلتم چتاسو ويل فلما قتلتموهم فساسو ولقد ولد پیغمبران إن كنتم صادقين كشري تاسو رشتنية فإن كذبوك فس كشري دي درو جن كي تعالى رأي پیغمبرا نفقد كذب رسول بتاقي سر درو جن كرل شيو پیغمبران بين قبل كوران نستانا جاءوا راغلوا ديوتا بالبينات فخار معجزو سر والزبر او باغي صحيفو لك ليشو سرا والكتاب المنير او باغي كتاب روخانا سرا او باغي كتاب او باغي دليل خكارا او روخانا سرا